بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ګرانو زده کوونکو، هیله ده چې روغ جوړ او خوشحاله اوسئ. نن بیا د دویم ټولګي ریاضی کتاب سره 11 لوست د جمعی په عملیه کې د بدلون قانون اخرنۍ برخه کې تاسو په خدمت کې یم. ذاکره بارک سئ. ګرانو زده کوونکو، تاسو څنګه چې په خپل مخکینی زده کړو کې ولوستل چې په جمع کې که چیرته تاسو د جمع اجزاو ځایونه بدل کړئ، د جمع په حاصل کې هیڅ شان بدلون نه راځي. ښه ګرانو زده کوونکو، تاسو اوس بیا هم د هماغې زده کړې د لا زده کړې او د لا ډیرو معلوماتو زده کولو دپاره بیا هم تاسو ته یو ځل د ګڼې بدلون چیکو طریقه خو. دلته تاسو بیا ګورئ چې مختلف شمیرونه، مختلف عددونه دي او د دې ځایونه که تاسو بدل کړئ بیا هم دلته نتیجه چې دی حاصل هماغه یو شی دی، مګر ځایونه چې کوي تغییر کوي. راځئ چې دلته اوس وګورو د دې کتاب یو د دې مثال یو اسانه طریقه دلته زده کړو. که دغه شیونه موږ سره نه وي دلته په دې شکل سره، مثلا دلته کوم یو عدد دی 22، یعنی په 22 دانې لوبیا حسابول تاسو ته کیدای شي ستونزمن وي، یا مثلا 14 یا د هغې نه ډیر. دلته تاسو ګورئ چې 22 لرئ او بیا څه ولرئ؟ آفرین 14. که تاسو په دې شکل باندې راځئ چې اول په دې شکل باندې دا څه وکړو؟ یو ځل جمع کو. وګورئ ګرانو زده کوونکو، دلته دا یویز د یویز لاندې څه شوي لیکل شوي. ګورو چې په دې رقم هم نتیجه ورکوي که نه، یعنی دا رقم جمع کول هم زموږ صحیح دي که نه. 2 لرو او دلته 3، 2 ګوتې ونیسئ او 3 څو شو؟ 2 دلته 3 4 5 دلته 7 دانې. ښه 7 ګوتې که تاسو ونیسئ، وګورئ 1 2 3 4 5 6 7 او یوه ګوته سره یو ځای کوئ څه کېږي؟ 8. دا کوم عدد جوړ شو؟ 15 اتیا. 15 اتیا عدد زموږ د لاسته راغی. دلته هم نتیجه 15 اتیا ده، خو راځئ چې دا 14 دلته ولیکو، ځکه دلته موږ 14 سره جمع کړل. دلته هم څو شو؟ 15 اتیا لاسته راغلل. خو دلته هم که 14 ولیکو بیا 15 اتیا راځي. دا یویز دی، یویز سره جمع 2 او 15. وګورئ 1 2 1 2 3 4 5 بیا هم څه شو؟ 2 او 15 2 او 3 وبخئ 2 او 3 څو شو؟ 15. دلته 5 دي. دلته بیا 7 دانې لوبیاګانې 1 2 3 4 5 6 دلته هم 1 لرو، 1 دانه هم دلته کړو. ښه 1 دانه دلته 8 چې دلته ولیکو څه کېږي؟ 15 اتیا. اوس موږ وکتل چې 22 دلته 14 دلته په دې شکل هم چې موږ جمع کړه 15 اتیا شو، په دې شکل هم که جمع کړل هم 15 اتیا شو. اوس دلته که د دې 14 خوا کې موږ همدغه 22 ولیکو بیا هم 15 اتیا کېږي. بیا دلته 3 2 سره چې یو ځای کوي 1 2 3 4 5 دلته 5 شو. یو بیا 7 سره دلته 3 4 5 6 او 1 دانه هم دلته بیا هم 7 او 1 8 شو. یعنی په دې شکل باندې چې که تاسو څه کړل جمع کړل بیا 15 او که دا په دې رقم هم جمع کړئ 3 او 2 5 1 او 8. که داسې هم جمع شو 15 اتیا، که داسې هم جمع شو 15 اتیا او که په دې شکل باندې جمع شو هم 15 اتیا. یعنی د دوی ځایونه هر ځای کې مختلف وو، خو حاصل هیڅکله څه ونه کړ؟ حاصل کې بدلون راغی. که اوس همدا عدد موږ دلته ولیکو 22 14 2 او 3 15 او 1 8. که دا دلته ولیکو چې 14 او
دوه اویا. 3 او 2 بیا 5 1 او 8. په هر حالت کې چې شی شو موږ ته د 15 او 8 عدد یا شمیر لاسته راغی. ښه اوس راځو خپل بل عدد ته. بیا هم دې سره همدغه عملیه شی کو اجرا کو. دلته څو لرو؟ 450 دلته 40. راځئ چې دا 40 د 450 خوا کې ولیکو او مخکې د دې نه چې د دې خوا کې ولیکو که لکه دا چې اول کې جمع کړل راځئ چې دا هم دغه شان جمع کړو. 4 او 4 راځئ چې وګورو 4 او 4 4 او 4 څو دانې شو؟ 1 2 3 4 5 6 8. 4 او 4 8. 15 او 2 15 او 2 څو شو؟ 1 2 3 4 5 او 2 نور. 15 او 2 1 2 3 4 5 6 څو شو؟ 8. خو دلته موږ چې دا 450 4 سره یو ځای که جمع هم که 8 اویا راغی. خو دلته زموږ هدف همدا 8 اویا دی. راځئ چې دا 40 دلته ولیکو. 4 او 4 8. 15 او 2 لکه دلته 15 او 2 څو شو؟ 4 او 4 8. اوس دلته چې موږ پوه شو چې 450 د 40 سره یو ځای شو هم څو شو؟ 8 اویا. اوس راځئ چې دا 450 دلته ولیکو. بیا هم 4 او 4 4 څو شو؟ 8. صحیح. او دلته بیا 2 او 15 15 او 2 څو شو؟ 7. نو منګه که د دې ځای هم بدل که بیا یې نتیجه هماغه شی شوه. راځئ چې اوس دا منګه که په دې شکل هم ولیکه هم هماغسې جوړ شو او که په یعنې لاندې یو د بل لاندې نه هم که ولیکل هم هماغه اصل راغی. که د یو بل خوا کې هم ولیکو هم هماغه شی. دلته راځئ چې دا عدد هم ولیکو. که دلته ولیکو چې 450 جمع څو؟ آفرین 40. بیا هم 4 او 4 8. بیا هم 15 او 2 که دلته 40 پاس ولیکو او کم لاندې ولیکو 450 لاندې. بیا هم 4 او 4 8 2 او 15 یعنی په هر حالت کې تاسو ولیدل چې څو شو که ځایونه بدل شو حاصل یو شی دی. ښه ګرانو اوس راځو دلته دا لیکلي ده چې کورنۍ دنده خو نه دا به زه تاسو سره یو ځای کار کوم. تاسو به خپلې کورنۍ دندې باعث څو نور سوالونه ځان ته جوړ کړئ. په کور کې ځایونه بدل کړئ. څو ځلې په خوا یې ولیکئ یو د بل لاندې ولیکئ. وګورئ چې بدلون یې په حاصل کې راځي او که نه. دلته اوس موږ ګورو چې دی. دلته څو خانې دي؟ 1 2 3 صحیح 3. 1 2 3 4 5. دلته لیکو 3 جمع څو؟ 15. ښه 1 2 3 4 5 6 8. دا دواړه چې جمع کړل څو شو؟ 8. دلته اوس راځئ چې د دې ځایونه بدل کړو. دلته 3 پاس او 15 لاندې. دلته د 15 پاس کړو 3 لاندې. 1 2 3 4 5. 1 2 3 دلته ځایونه بدل شو. 15 دلته راله 3. ښه بیا 1 2 3 4 5 6 8. بیا دلته څه شو؟ 8. راځئ چې څو نور شکلونه په کتاب کې دلته خپلو کتابچو کې تاسو هم جوړ کړئ. یو ځای سره خپل قلمونه یا رنګي څه کړئ راواخلئ چې یو ځای سره کار کړو. که دلته تاسو په دې شکل ستوري وباسئ 1 2 3 4 5 6. 1 2
درې بس دی. ښه دلته څو شو؟ 1 2 3 4 5 6. دلته څو دي؟ 1 2 3. ښه که دا 6 موږ د 3 سره جمع کو څو دانې ستوري دي؟ 1 2 3 4 5 6 7 8 9. اوس که موږ همدا ستوري چې کو دا 3 ځله لاندې وباسم 3 ستوري 1 2 3. دا ستوري پاس 1 2 3 4 5 6. ښه 3 ستوري پاس 6 ستوري لاندې. اوس څو کېږي؟ 3 دلته څه شو؟ 3 او 6. 1 2 3 4 5 6 7 8 9. که دلته موږ 3 جمع څوک 6 بیا هم 9. یعنی که تاسو یې په دې شکل ولیکئ هم هغه 9 که په ځایونه بدل کړئ هم څه کېږي؟ بیا هم 9 جوړېږي. ښه ګرانو زده کوونکو اوس تاسو څه وکئ؟ باید په خپلو کتابچو کې عددونه ولیکئ، سوالونه جمله‌ای سوالونه جوړ کړئ، بیا د هغې ځایونه بدل کړئ، جملو ته تغییر ورکړئ، عدد ته نه. لکه احمد مکتب ته په لومړۍ ورځ باندې 5 قلمونه ویوړل، په دویمه ورځ یې 3 قلمونه ویوړل. ښه احمد په اوله او دویمه ورځ کې څو قلمونه وړل؟ اول کې 3 ویوړل، مثلا دویمه ورځ کې 2 ویوړل، څو دانې شو؟ 5. که دا جمله بل رقم هم جوړ کړئ، مثلا ووایئ چې محمود په د شنبې په ورځ یا غرمې ته محمود غرمې ته 2 ډوډۍ راوړي او ماښام ته یې 3 ډوډۍ. څو دانې شوې؟ بیا هم 2 او بیا هم 3 لرو، نو په دې معنی ده چې 2 او 3 بیا هم څو شوې؟ 5. یعنی که جملې ته هم تغییر ورکړئ او عدد هماغه یې، ځایونه فرق وکړي، هیڅ بدلون د جمع په حاصل کې نه راځي. ښه ګرانو زده کوونکو دا وه ستاسو نننۍ زده کړه چې انشاءالله تاسو د دې زده کړې نه څه اخیستي او د جمع د بدلون په قانون باندې ډېر ښه پوه شوي یاستئ. تر راتلونکي زده کړې پورې چې بیا ستاسو خدمت ته حاضرېږم، تاسو په لوی الله سپارم. خوشحاله اوسئ.